دا ورکل شوی قیمتونه د اف اکس مساوی ام اکس جمع بی د خطی تابع او د جی اکس مساوی ای ضرب د آر په توان د اکس د اکسپوننشیل تابع د جوړولو دپاره وکاروئ. ډېر یو جالبه او ډېر یو ښایسته درس دی. ګورئ، دلته موږ د دغه اکس د قیمتونو څخه هم یو خطي تابع او هم یو اکسپوننشیل تابع جوړو. لکه څرنګه چې دلته په دغه تابع کې زه باید بی او دغه مایل پیدا کوم، نو څه کوم؟ د اکس د قیمتونو نه کار اخلم. مثلا ما ته ویلي که تاسو اکس صفر کوي، نو د اف اکس دپاره یا د اف اکس مساوي ام اکس جمع بی دپاره د پنځو قیمت ترلاسه کولی سئ. آیا دا رښتیا ده او که نه؟ نو راځئ چې اف x نه اف صفر ونیسو، ځکه د اکس پر ځای د صفر قیمت اچو. د دې ځایه ام ضرب د صفر جمع بی لیکو، صحیح ده؟ نو دا وایي څو سره مساوي کیږي؟ دا وایي د پنځو سره مساوي کیږي، یا هم پنځه کیږي. نو د دې ځایه دا ټوله صفر کیږي او بی رښتیا مساوي کیږي د پنځو سره. بی خو پیدا سو، د وایي د محور سره د پرې کیدو ټکی پیدا سو چې پنځه ده. اوس زه غواړم چې دغه مایل پیدا کوم چې ډیر مهمه شی ده. مایل څه شی ده؟ مایل مساوي ده د دلتا وای پر دلتا اکس سره، چې په اصل کې د وای دوه منفی وای یو تقسیم په اکس دوه منفی اکس یو معنا ورکوي. د دې کار دپاره زه دغه دواړه جوړې په نظر کې نیسم، صحیح ده؟ چې په دې کې اکس یو او اکس دوه وای یو او وای دوه دي. د دې ځایه په صورت کې زه لرم و منفی پنځه، او په مخرج کې زه لرم یو منفی صفر. د دې ځایه و منفی پنځه کیږي دوه، دوه پر یو کیږي دوه. ډېر ښه، مایل هم پیدا سو، بی هم پیدا سو. نو زه لیکلی سم چې اف اکس اف د اکس مساوي کیږي د ام پر ځای دوه، دوه ام جمع د بی پر ځای پنځه. ډېر ښه، ما څه پیدا کړه؟ ما یوه خطي تابع یا خطي معادله پیدا کړه. دا لومړۍ برخه خو حاله سوله، صحیح ده؟ راځو دویمې برخې ته. دلته یې ویلي دي چې تاسو دغه معادله پیدا کړئ. د دې لپاره زه باید هم ای ام ها آر پیدا کړم. جی اکس یا هم اکسپوننشیل تابعګانې موږ د دې طریقه پیدا کوو، او د دې د پیدا کولو لپاره زه هم بیا د اکس قیمتونو ته اړتیا لرم. د دې لپاره چې ای پیدا سي، یعنی څه شی پیدا سي؟ ای څه شی ده؟ ای چې دی لومړنی قیمت ده، یا هغه لومړنی ټکی ده چې د جی اکس تابع خط یې د وای د محور په سر قطع کوي. دا زه څنګه پیدا کوم؟ دا د دې په واسطه زه پیدا کولی سم چې دغه جی اکس مساوي د صفر سي، غیر دغې بیا زه نسم پیدا کوی. نو که زه دلته زه دغه جی اکس جی صفر ومنم، د دې ځایه ای ضرب کیږي د آر په توان د صفر، چې دا خپله مساوي کیږي د یو سره. تاسو پوهېږي هر شی په توان د صفر مساوي د یو سره کیږي. نو دلته ای خپله لاسته راځي، جی صفر ای کیږي. په داسې حال کې چې ماته ویلي که تاسو جی صفر کوي، نو د ای قیمت ستاسو څو کیږي؟ درې. نو د دې ځایه ای مساوي کیږي د دریو سره. دا خو پیدا سو. اوس زه څه کوم؟ دا په معادله کې وضع کوم. مثلا لیکم چې جی اکس مساوي کیږي د درې ضرب د آر په توان د اکس. اوس غواړم چې دغه اکس پر ځای د یو قیمت وضع کړم، ځکه دلته ماته د اکس یو قیمت هم راکړی ده. نو د دې ځایه زه لیکلی سم چې جی یو مساوي کیږي د درې خپله لیکم، د اکس پر ځای یو قیمت لیکم، یعنی آر په توان د یو. آر په توان د یو خپله آر کیږي. اوس د دې ځایه که زه دواړه طرفه د مساواتو کوم طرف د مساواتو ګوري، یو طرف د مساواتو خو موږ درې آر لرو. دا درې آر موږ د جی یو څخه لاسته راوړي، او جی یو یې موږ ته ویلي چې که تاسو یو وضع کوي، نو تاسو بیا دغه جی یو سره چې مساوي د دوو سره کیږي. نو دلته مساوي دوه موږ لیکو. اوس موږ دواړه طرفه په دریو باندې ویشو، چې د دې ځایه زموږ آر مساوي کیږي د دوه پر دریو سره. ډېر ښه، اوس ټول موږ پیدا کړه. کولی سو چې خپل په ځایونو کې وضع کړو. که ستاسو اجازه وي زه به دا هم دلته ولیکم. نو لیکو څه؟ جی اکس مساوي کیږي د آر پر ځای موږ د څه قیمت پیدا کوي؟ د دریو.
ضرب ده د او بخی د ای پر ځای منګه د دریو قیمت پیدا کوي، او د آر پر ځای منګه پیدا کوي د دوا پر دریو قیمت، او اکس هم خپلا. په دې توګه منګه اوسو کولای د اکس دواړه قیمتونه هم د اکسپوننشیل تابع دپاره او هم د خطي د تابع دپاره وکاروو او دواړه تابعګانې پکې پیدا کړو.